بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې ټول دوستان بخوي. دوستانو یو ځل بیا تاسو ورور اسامه منظور تاسو ټول ته مخاطب یم. دوستانو تاسو به چې د کم چې دا تمنیل تاسو به دا کتلې وي او هغه کې چې د ما لیکلی وو چې هغه طلبه هغه نوجوانان چا چې اف اس سی کړی دا چا چې میټریک وکړو او یا دران چا چې ډیګریز اخیستې یعنی ډیګري هولډرز مرګري دي هغوی دپاره چې دا نننۍ ویډیو ډیره سپیشل ویډیو ده. دوستانو نن به چې انشاءالله زه تاسو ته داسې دوه طریقې ښیم چې هغې باندې تاسو ډېر ښایسته طریقې سره ارنینګ کولی شئ او ارنینګ چې دی تاسو به په خپل کور کې کوئ. داسې نه چې ته به ورپسې آوټ سایډ ځې بهر به ځې نو تاسو چې دی په خپل کور باندې چې دی هغې نه ارنینګ کولی شئ صرف او صرف هغې دپاره چې دی ضرورت دی د یو موبایل چې هغه یقینا تاسو سره شته دی یو انټرنیټ چې یقینا هغه تاسو استعمالوئ او د هغې په وجه تاسو دا اوسنۍ ویډیو ګورئ او دا رنګ چې دی بل ټایم نو هر شیز کې چې دی ټایم لګیږي هغه دوه شیزونه دي دوستانو. نمبر 1 موږ سره دی یوټیوب، نمبر 2 موږ سره دی امازون. نو دوستانو په نیکسټ ویډیوز کې به زه تاسو ته ښیم چې په یوټیوب په ذریعه باندې موږ څنګه چې دی ارنینګ کولی شو او دارنګ امازون په ذریعه باندې چې دی موږ څنګه ارنینګ کولی شو. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو ته دا هم ښیم چې دې کې به زه تاسو ته کم ریفر کوم دې کې چې دی کم بیسټ دی صحیح پکې کم یو دی بهترین پکې کم یو دی چې هغه نوجوانان کم چې بګنر دي کم چې یعنی کمپیوټر او په موبایل هاو نو باندې پوه شوي دي نو هغې دپاره چې دی کم یو اسان دی. نو انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې زه به تاسو ته ښیم چې موږ به ارنینګ څنګه طریقې سره کوو د یوټیوب نه او دارنګه د امازون نه او په دې کې چې دی کم یو بهترین دی. نو دا دوه پلیټفارم مې چې دی تاسو ته وښول ډېر ښایسته طریقې سره چې دی ډېر خلک شته ډېر دوستان داسې شته دی چې هغوی به چې دی زرګونه نه بلکې لکونه پیسې چې دی په دې باندې وګټلې خو صرف او صرف دې دپاره چې دی د یو شي ضرورت دی هغه دی محنت کول ځکه چې الله تعالی محنت نه ضایع کوي او د محنت سله چې دی خامخا هر انسان ته الله تعالی ورکوي. نو دواړو لپاره چې دی محنت پکار دی. په نیکسټ ویډیوز کې به زه تاسو ته انشاءالله دا ښیم چې دې کې کم بیسټ دی. د را روانې ویډیو تر راتلو پورې زما سره اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.